Assalamu alaikum, dear students, Siyam Sasu teachers, Sasu Margare Salman Shal, student and Zamunga the Python class, the Nanchi Zamunga class, the Padika Munga is the coach here among the Python keys, numberi, Sangha Jamakao, Sangha multiply co, Sangha separate co, Sangha divide co. See that Chimunga Python key multiplication, addition, subtraction, the Munga, Sangha co. Okay, now the Munchikam class is an interesting class. I hope so. Bokhoshi, those who become the key, Masli, those who become the key, never get a question, Pokemon key, Kavalichi. Razai Munga is the co chair among the Python key, Operation Sangago. There among the operations, why you can Tiktam the Munga Padiki operations, Sangago. The head of Parchikam, they control Namaki, Mungrashu, control, Mungrashu, Spider Ta, Mungba Spider Kolauku. But spider kitchikam, they tell the Gamunga, Uliku, the Master De, for example, Maulikalo. زویم چې دوه نمبرې جمع کول غواړم کنه دوه نمبرې جمع کې درغه پر ملټیپل طریقې استعمالولې شي تل دې کې مولیک لو فرست انډرسکور نمبر ٹھیک شو بیا دلته راغله ما از ایکوال ٹو دلې مور کو 55 دلته کې مور کو بیا سیکنڈ انډرسکور نمبر از ایکوال ٹو دلې مې هومور کو 55 اوکے اوس زویم چې ماته د دې رزلټ خویا سرات وخیا رزلٹ رات وخیا سن چل بکو مونگ بلا غیر پر استعمال ہو رزلٹ رزلٹ بیا بور کو از ایکول ٹو دلتے کے برابر شو مونگ بور کو چھ فرسٹ نمبر فرسٹ انڈر سکور نمبر اور بیا با مونگ دلتے کے ور کو پلس سی سی زو سیکنڈ چھ سپیلنگ بالکل سیم ہی گو رہی خواہ کہ سپیلنگ کی لگم مسلی لنگ سر باغا آپریشن بیا نو آپریٹ کی گی دلته کې ما ورکو پلس چې فرست نمبر جمع کړه د سره د سیکنډ نمبر سره او بیا چې کوم دی دلته کې ما ورکو پرنٹ ماتا پرنٹ کا سره ته پرنٹ کا ماتا رزلټ پرنٹ کا ته لکه اف 5 پریس کای اف 5 می پریس کړلو ګوره ورته څنګه سره راغی 110 راغی کنه درې ٹھیک شو وز دسی را کنه زویم چې بده کی زو دلته کې زمون چې کوم دا کنسول ایریا را د مونږه کنسول ایریا وایو کنه چې زو پر کنسول ایریا کې دوه نمبر ورکو ما او ماته دې بیا راغې رزلټ راځي مونږه ان پټ ویلې وکنه زویم دلته کې زو ان پټ استعمال ول غواړم چې بده کی زو دوه نمبر ورکما او ماته راغې اوټ پټ راشي نو څنګه چل بکاو هم دغه فرست نمبر سیکنډ نمبر دلته برا شای تاسو بابا پدې کې ولي کې دلته کې ان پټ مونږ لیکلو صحیح را او تاسو به دغه مین سره شی ور به کوي انورټډ کامه او هغه بوله کوي فار ایگزامپل اردو کې لیکي انګلیش کې لیکي پښتو کې لیکي کنه مولی کړو چې انټر فرست نمبر هیر دلته کې اولنې نمبر ولیکا صحیح را او بیا دلته کې رالمه دلته رالم مولی کلو انپوټ بیا می سو لیکلو په دې کې مولی کلو انورټډ کامه دلته رالم اور کوي انورټډ کامه دې کې مولی کلو انټر سیکنڈ نمبر ہیر دلته کې زموږ سره سیکنڈ نمبر الیکا اوکے نو تاسو اف 5 پریس کوي کنه اف 5 څنګه سره راغی انټر فرست نمبر ہیر دلته مولیکولو فار ایگزامپل 70 او پدې کې مولیکولو لیټس سپوز 50 انټر کا موږ دا غې سره راغی رزلټ راغی کنه دا وړه راکا ها دې چې کوم دې رزلټ اوټ راوغیستلو رزلټ موږ پوینې چې به دا موږ سره راغی کنه نو موږ چې کوم دې دا خپل رزلټ ورکول غواړو په فلاټ کې زم چې بيدا ما ته صحیح کا چې صحیح کول غواړې کنده لګو تو ورکه فلاټ سب ورکه فلاټ موږ فلاټ څنګه ورکو دلته کې تاسو راشه کنا تاسو براشه کم خوا تاسو براشه د انپوټ نمخ کی ته دلته کې ولي کې فلاټ صحیح را فلاټ بوري کې بریکټ بس سٹارټ کې او دلته کې تاسو واپس بریکټ کلوز کې بریز کې دلته کې زموږ سره سیکنډ نمبر چې کم دې کړه بریکټ تاسو ولي کیسا فلاټ फ्लैट उमूली कलो ब्या बसो को फ्लैट ना बात ब्रैकेट बदल दे कि स्टार्ट को दल दे कि मंगा ब्रैकेट क्लोज को दा गोरे वता बस तो एफ5 प्रेस कई नो वर्क अवल ने नंबर सॉरी दल तराला मा वर्क को जों सरा अवल ने नंबर दल दे कि मोर को सेकंड नंबर जमंग सर सर आ गए 100.0 रा गए के नाम सीरा कह रही तक ना तो जमंग सर चकम दे आ नंबर ही जों सरा जमश वाले वो जमंग रिजल्ट एक्यूरेट रा गए सही रा गए خا د دې نه علاوه زم چیرې د پدې کې س نمبر ملټیپلای کول غواړم زو س نمبرو له ضرب ور کول غواړم چې ضرب ور کې کنه نو څنګه چل بکې بدل دې کې راشه کمانډ به کلیک کې زمون سره دا ګوره هم دغه سیم طریقه را فرست نمبر سیکنډ نمبر کنه بیا راشه رزلټ او پدې کې فرست نمبر دلته کې پلس راغلی دی کنه نو موږ پلس په دې باندې سره ولو ما
माइनस या मल्टीप्लिकेशन रावलू के ना शिफ्ट 8 बप्रेस को जमुक सरबा तो मल्टीप्लिकेशन सिंबल लाशी F5 प्रेस का F5 में कोजें ची भाई 8 मल्टीप्लाई जार 7 नो 8 7 जार सरा गई 56 सरा गई के ना दा जमुक सरबा गई रिजल्टो शो शोलो दा का शान जो पदी की सा नंबर ही माइनस का वल वालम ची माइनस के ना दल लगे बक्लिक के जमुक सरबा माइनस माइनस बोले के बिया प्रेस का F5 F5 मा प्रेस कर लो F5 में प्रेस को उदल तलाल मगोरा मौली कलो चेहरा 8 चिकम दे 8 माइनस का द सना द 5 ना 8 माइनस का द 5 ना नुसर आ गई 3.0 रह गई के नाम ठीक था द का शान जो स नंबर ही रख केवल वाला मा सवर तो देखो माइनस शो स के ना सबट्रैक्शन उशो मल्टीप्लिकेशन उशो एडिशन उशो वो जो हम दाजु डिवाइड केवल वाला तकसीम چورتا وایو کنا دل دگی گورا جو یم چیرا بھائی نمنگ بلا غیر پر اسی استعمالو پنگ بغیر پر استعمالو سلیش سمبل سلیش پاور کو F5 فریز کا جو یم چیرا درے منی دی کنا او دا درے ون تقسیم کا پدری حصو کی پیلا تقسیم کما لگا درے منی بو تقسیم کم پسو حصو کی پدری حصو کی تر یاد دی کنا گورا درے منی دی او تقسیم کم پدری حصو کی یو بزماشی یو بزو عالم بل بزال نہ کیدم ٹھیک تھا تقسیم شروع کرنا سیرا جو ایم چ بھائی درے چ کم دے دا تقسیم کا پس باندھی پدری کسان نو باندھی نو سرا غیر دے دا غیر رزلٹ جو من سرا ون نا گئے پوش وے پڑے خبر باندھی وس چ کم دے کنا بلا خبر دا کنا بلال خان جو ایم چ دا زمون سرا دل دے کلا گلے دے سا دا زمون سرا گلے فلوٹ فلوٹ باندھی پوے کنا ڈیسیمل نمبر درا گل دی کنا تا زمون سرا اشارے کی راغل دی کنا اشاریے کی راغلی جو ایم چ دا نمبر جو اڑول غواڑما انٹیجر تا ستے اڑول غواڑما انٹیجر تے اڑول غواڑم کنا کم چیزوں سره ہول نمبر وی کنا اگے تے اڑول غواڑما نو سنگ چل بکاو دا رزلٹ ہی نہیں تے دے لان دی با خوشی او دلتا پتہ سو لی کے رزلٹ ماتا رزلٹ را کا سغواڑما رزلٹ رزلٹ کنورٹ کا انٹیجر گورا کنورٹ کا سکنورٹ کا رزلٹ کنورٹ کا اوکے دا رزلٹ کم دے دا کنورٹ کا کم فارم تھا انٹیجر فارم تھا INT تو سے یاد چھکنا صحیح نا F5 بپریس کے زمانگ سے بدل دیکھے رائشی چیئر بھائی گورا ہے مولی کلو فرسٹ نمبر ہیر انچی بھائی 4 ڈیوائیڈ کا پسو باندی پا پر ایزمپل پر 2 باندی نو بس سر آگئے 2 را گئے کہنا دیکھو اس 0.0 پر کشتا پوائنٹ پر گرا گئے را نہ گئے دا مونگ دا فلات نا کانورٹ کو چرتا دا مونگ دا فلات نا کانورٹ کو انٹیجر تھا سیرا دا خبرم کلیئر شوا چی مونگ با یو انٹیجر مونگ با یو فلات انٹیجر تھا سنگا کانورٹ کو دا ہم زمونگ سرا کلیئر شو دا دین علاوہ دی کتاب سے زو اس فیم چیرا مونگ یو نور اپریشن زوم کو پدی کی لگا زمونگ سرا ایکول دے ناٹ ایکول دے لیس دین دے مور دین دے کنا دا مونگ پدی کی کولی شو را غیر پر وسنگ چل کو دا سیم طریقہ را گورا دا چ کم دے دا رزلٹ ما دتی کی نہ فلال لیریک لو دا تی ما کلوز کو دا ما ختم کو رزلٹ دینا دا مجھے ختم کو رزلٹ کنا دل تک رالا ما او جیم چھ بئی دا فرسٹ خا زیم چھ دا فرسٹ نمبر چھ کم دے کنا دا مال ہو گورا چھ دا ایکول لے سیکنڈ نمبر کنا کا ایکول وی نو منگ تے بڑا غیر رزلٹ رازی ٹرو کا اگر ایکول نہ وی نو منگ تے بڑا غیر رزلٹ رازی سا فالس بڑا زی ٹھیک تا نو سنگ چل بکورا غیر پارا دا غیر پار چھ کم دے کنا دا غیر پارا منگا استعمالو دل دے کی راش ہے ور بکی ایکول ٹو دل دے گئے ریزلٹ فرسٹ نمبر ایکول ٹو بیا ایکول ٹو تو دو پیرے ایکول پریس کے کنا چکل لمنگا دو پیرے ایکول پریس کو دغه مطلب بدای دا زمون سره د دو نمبر کمپیریزن کای چاہے دا دو نمبر یو بل برابر وی نو مونږ ته ریزلٹ سره راځي ٹرو راځي ک ریزلٹ کم دے کنا ک دو نمبر یو بل برابر نه وی نو مونږ ته ریزلٹ فالس راځي تو بدل دے کلک کای ور بک 5 او بیا مور کو 4 نو آیا 5 دا 4 ایکول دے کنا ک ایکول وی نو مونږ ته راځي ٹرو کنی ایکول نمونگ تبا فالس رازی بیا وقت گو رہے ہو پیرا 5 او بیا میں ورکو سیکنڈ نمبر کم 5 نو سر آگئے ٹرو را گئے وز جیم چی دا گا ما سر ناٹ ایکول جیم چی ما تا او خوایا چی دا ایکول نہیں کتا ایکول بھی نمونگ تبا سر آزی فالس رازی او کنی ایکول نمونگ تبا ٹرو رازی ہمارا بانے پوہ شوئے کنا دلتا سو راشے دلتا با دگا پریس کئے شیفٹ او ون با پریس کئے زمون کہ ودا سمبل لاشی ادا بور کے از ایکول ٹو صحیح رہا ما پریس کو F5 میں پریس کو نو گورا مولی کلو 6 از ناٹ ایکول ٹو 5 6 چکم دے برابر نہ رہے رسا دا 5 نو سر آگے
true راغی کپرس کا کپرس کا دل دگی مونگا سو لکو سیکس از ایکول ٹو سیکس دل دکم سیکس راغی دکم سیکس راغی نو مونگ تہ پتہ راضی فالس پرازی ولی ال دگی تہ مونگا دا ڈیفائن کڑی دی چ نمبر با ایکول نہیں کہ ایکول شو نو سیوا غلطی او کہ نہیں ایکول نو ٹک بئی کلیئر شو تہ دین علاوہ دگی زیم چ بئی لیس دین او مور دین دکم یاد سی کنا ایکسل کم کڑی ہو کنا دل دگی جو مگ بھائی کا پرس کا پرسن دگ چکم دے دا شفٹ مونی سے بیا بور کے لیس دین کہ زمون سر نمبر ہی کہ زمون سر فرسٹ نمبر لیس دین وی سیکنڈ نمبر نا نو مون تے ریزلٹ سر ازی ٹرو ازی کہ پرس کا دا لیس دین نوی نو مون تے بس ازی فالس ازی مو گین چ بھائی 8 8 از لیس دین 2 سا 10 8 کم دے دا 10 نا نو سر ازی ٹرو را گئی کنا کپرس کا دل دکی مونگا ورکو بیا ہوتا گو رہے میں ورکو 8 is less than 2 6 8 to 6 نا ورکو ٹے رہے ورکو ٹے رہے میرے ورکو ٹے کنا نو سب رازی فالس پر رازی ٹھیک شو دا خشان دے کی زور کے ورکو والم چیر زمان سا دا نمبر چکم دے کنا زمان سا دا نمبر سبی زمان سا دا نمبر چکم دے دا less than وی یا equal وی دسا دا سیکنڈ نمبر کا اول نے نمبر چ کم دے گا لیس دین وی یا ایکول وی دا سیکنڈ نمبر نو مونگ تے بس راضی ٹرو برازی کہ نہیں ایکول کا یا نہیں لیس دین نو مونگ تے بیا فالس راضی دل دا مولی کرو چہرہ بھائی 5 چ کم دے کنا دا ورکوٹے دے دا 3 نا نو گورا ورتا سرا گئے فالس راغے ٹھیک تا دل دے کہ مونگ دو خبر کڑی وے کہ یار کہ زمون سرا نمبر چ کم دے ورکوٹی وی فرسٹ نمبر لیس دین دے رسنا دا سیکنڈ نمبر نا نو انٹر کا سر آ گئی 8 را گئی کہ سر ٹرو را گئی ٹھیک شو دا شان دل دکی جوے میا چے بھائی دا چ دے دا کا پرس کا برابر شی نو گورا ورتا ہے 6 اور 6 مونگ تے بدا ہم ٹرو را جی دا شان جو بدی کی ور کول غوالا ما مور دین یا تے مونگ وایو گریٹر دین کنا نو گورا از ریزلٹ فرسٹ نمبر از گریٹر دین سیکنڈ نمبر اف 5 پریس کا تے مونگ سر با ولنے نمبر گھٹ وی رسوم نا دا دویم نمبر نا کورا 8 دویم چ 8 غٹے دا سنا دا 9 نا نو سبرا جی فالس برا جی صحیح دا اول نے نمبر غٹے دا سنا دا دویم نا نو دے نہ دے غٹ کنا اول نے کشتے دویم غٹے کمون گ پریس کو دل دے کی گورا ما ورک لو فار ایگزامپل 7 از گریٹر دین 6 نو سبرا جی ٹرو برا جی ٹھیک تا دا زمون سرا کلاس ہو ہا یو بل سیز را دا تپ کی کوما حکم کنا دے ان شاء اللہ بس بالو پر خیر سرا ہا دا زمون نہ نئی کلاس ہو تا اس تپ کم زکی مسئلہ ہی تا اس کم زکی نہ پوی تا پل کوئسچن پ کمنٹ کی کولے شی خوشحال ہو سی ابادو سی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ